السلام علیکم دا لندن دی د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه حافظ الله معروف يم د لاجوار دولار د سلار چې افغانستان له کراچۍ بندر پرته نړۍ سره نښلوي ولس مشر غنی د دې لارې په پرانست غونډه کې ویل دا لار به سویلي آسیا له منځنۍ آسیا او اروپا سره وصل کړي او تاسو غواکې نن پر دې خبرې کوو چې د فساد کمولو لپاره عام ولس څه کولای شي را سره اوسئ جوړ په خیر نړۍ دا وخت خبرونه هم دا اوس د تلویزیون ترڅنګ پر فیسبوک رادیو او زموږ پر ویب پاڼه په ژوندۍ بڼه لیدلای او اوریدلای شي ستاسو غږ ته لږ ورسته ورزو خلومړی افغانستان افغانستان په لومړي ځل د لاجوردو له ترانزیټي لارې نه ګټه اخیستنه په رسمي ډول پیل کړه او لومړی جوپتو کې ترکیه ته له همدې لارې واستول د لاجورد لار افغانستان د ترکمنستان آذربایجان ګرجستان او ترکیه له لارې اروپאי هیوادونو سره نښلوي ولسمشر اشرف غنی چې د دې پروژې د پرانستنې لپاره هرات ته تللی وایي افغانستان اوس داسې حالت ته رسیدلی چې منځنۍ آسیا له جنوبي آسیا سره نښلوي زموږ محمد قایزاده د پرانستنې د مراسمو ته ورغلی وو او دا ریپورت یې راسته ولای دی افغانستان چې مخکې په سوداګریزه برخه کې تر ډیره پر پاکستان او ایران تکیه کوله اوس یې پر مخ یو نوې تجارتي لار پرانستل شوه لاجورد لار په وچه کې ایثار دغه هیواد آزاد او اوبو ته رسوي چې حکومت یې ډیر مهم ګام بولي ولسمشر محمد اشرف غنی د دې لارې په پرانستونډه کې وویل افغانان نور له هغه ګواښ خلاص شول چې کلارې پرې بند شي نو دا ملت په لږې مړ شي افغانستان د انزوا ولس کاله مخ کې افغانستان څنډې ته شوی وو چا پورې نخلیدل نه وو څلور کاله مخ کې ګواښل کیدو چې که هغه یا دغه پوله در باندې وتړو نو ډوډۍ به ونه لرئ خو نن افغانستان نخلیدل دی د دې لارې پرانستل سویلی آسیا سره د لارو تړلو په معنا نه ده بلکې لاجورد لار یو ګام دی چې سویلی آسیا له منځنی ختیځ او بیا قفقاز او اروپا سره وصل کړي کاردا چې د ولسمشر اشاره پاکستان ته ده ځکه چې له پاکستان سره په ترانزیتي برخه کې د ستونزو پر وخت لارې تړل کېدې او د افغان سوداګرو مالونه به په کراچۍ بندر کې په میاشتو میاشتو پاتې وو د افغانستان لویدیز گاونډای هیواد ایران خپله د سختو تحریمونو سره مخامخ دی پاکستان سره هم د افغانستان مناسبات چندان تاوده نه دي د داسې یو هیواد لکه افغانستان لپاره چې په وچه کې هم ایثار دی د یوې بلې بدیل ترانزیتي لار موندل لوی پرمختګ بلل کیږي لاجورد لار افغانستان د ترکمنستان آذربایجان ګرجستان او ترکیه له لارې اروپا او آزادو اوبو سره نښلوي چې اوږدوالی تر 3000 کیلومتره زیات دی له دې لارې به افغان سوداګر خپل توکي د منځنۍ آسیا او اروپا هیوادو ته رسولی شي نن په ازمایښتي ډول د افغانستان په صادراتي توکو بار لس لارې د هرات له ترغونډۍ بندره د ترکیې په لور وخوځېدې چارواکي د لاجورد لار د افغانستان د بهرنۍ سوداګرۍ د غوړېدا لپاره یو مهمه دروازه بولی امضای موافقتنامه ترانزیتي رای لاجورد ای امکان را لاجورد ترانزیتي لار افغانستان ته د زمينه برابروي چې له دغه څلورو هیوادونو اروپا ته لاسرسي پیدا کړي او زمګ د بهرنۍ سوداګرۍ د غوړېدو لامل شي په دې غونډه کې د ترکیې او ترکمنستان هیوادونو استازو هم لاجورد لار د دغه هیوادونو د سوداګرۍ لپاره مهمه وبلله افغان حکومت له څو کلونو راهیسې هڅه کوي د هوا او ځمکې لارې د سیمې او نړۍ مارکیټونو ته خپل سوداګریز توکي ورسوي او د افغانستان د سوداګرۍ خونې په وینا د هوایی دهلیزونو لارې بهرنیو هیوادو ته د افغانستان په صادراتو کې 40 سلنه زیاتوالی راغلی دی محمد قاضی زاده بی بی سی هرات او که غواړئ د لاجوردو د دې لارې په اړه نور معلومات وګورئ او یا یې ولولئ زموږ ویب پاڼې ته ورشئ بی بی سی پښتو ټکی کوم یې پته ده هلته په زړه پورې مطالب شته چې من به مخ وښی اوس هم یو څو نور تازه لن خبرونه راخلو
په ننګرهار کې امنیتي ځواکونو ډیورن کرښې ته څیرمه یو قاچاق وړونکی له 15 لرغونو اثارو سره نیولی دی. د افغانستان په ختیځ کې د پولیساتو ځواکونو قمندان ایوب حسین خیل بی بی سي ته وویل قاچاقچیانو غوښتل دا لرغوني آثار د دور بابا ولسوالۍ له غرنیو لارو پاکستان ته یوسي. د افغانستان ډیری لرغوني توکي د کورنیو جګړو پر مهال لوټ شوي دي، خو په وروستیو کلونو کې یې ځینې بیرته افغانستان ته سپارل شوي دي. د ترکیې په پلازمینه انقره کې د یو تیز اورګاډي په ټکر کې لږ تر لږه 9 کسان وژل شوي دي. سناڅه 50 نور ټپیان هم دي. چارواکي وایي اورګاډي له هغه ماشين سره ټکر کړی چې د اورګاډي د پټلیو څارنه کوله. معلومه نه ده چې د اورګاډي به څومره چټکۍ کې مزل کاوه. د بریتانیا لمړی وزیر ټریزا می برسلز ته رسیدلې چې له اروپایي مشرانو سره له دې ټولنې د بریتانیا پر وتو بیړنۍ خبرې وکړي. ماغلی می هڅه کوي د آیرلند د پولې پاړه ډاډ ترلاسه کړي. د بل سر مشرزي مخکې د آیرلند له مشر لیو وارداکار سره هم وویني. ماغلی می یو ورځ وروسته له هغه برسلز ته رسیږي چې د خپلو ګوندي استازو له نه باور رایې بریالي وته. ریپورټونه وايي د یمن په کړکیچ کې دواړه اړخونه ملګرو ملتونو د خبرو په ورستۍ ورځ نور هوکړو ته هم نږدې شوې دي. د سولې د خبرو کې چې سویډن کې روان دي لوړان دي د زندانیانو پر تبادله هوکړه شوی. اوس خبرې پر دې روان دي چې صنعا هوایي ډګر پرانستل شي او د تیل او غازو صادرات بیرته پیل شي. او په چین کې یو بل کاناډایي وګړی هم نیول شوی دی. او دا دویم کاناډایي شو چې روانونه په چین کې نیول کیږي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي دوه داسې کسانی نیول چې کړنې د چین ملي امنیت ته ګواښوي. داسې ښکاري دا کسان د کاناډا په وانکور کې د یوې چینایي کمپنۍ د اجرایه مشر د نیولو په غچ کې نیول شوی وي. اوس هم د سپورت د ډګر یو دوه خبر نه راخلو. هوزه جوزه مارینو وایي په چمپینز لیگ یا د اتلانو لیگ کې پر هغه څنګه خوخو چې منچستر یونایټیډ او ویلنسیا ترمنځ د سیالۍ پر مهال باید احتیاطي لوبغاړي راوصل شوی وي. په دې لوب کې ویلنسیا منچستر یونایټیډ ته دوه یو ماته ورکړه. د پیپ ګارډیولا منچستر سیټي هم خپل لوبه د ګروپ سر ته رسولې. منچستر سیټي هافنهم لوبډالې ته دوا یو ماته ورکړه. اوس به په بل پړاو کې لاتلتیکو مدرید او روما او اجک سره لوبيږي. له فوتبال سره هم تمیګو نن شپه به په فوتبال کې ټول پام په اروپا لیگ ورټول وی چې ارسنل په خپل کور کې له قرباغ سره مخامخيږي. بلخوا چلسی باید په دې لوبو کې د پاتیدو لپاره خپل سیالې لوبډلې وی ډی پر ضد بریالي شي. سلټیک بیا دوه دیرشم راوند یا مرحله ته د رسیدو لپاره باید سلزبرګ سره لوبه مساوي کړي او رینجر باید بلې مرحله ته د رسیدو لپاره راپید ویانا ته ماته ورکړي. او د خزو د ټینس په راتلون کلوب کې هغه مایندې چې لوب او تاسنګي خپل ځایونه بلا ډیر خوندې وی. البته هغه لوبغاړي چې د ماشوم لزیګون او یا هم ل ټپونو ورسته لوب او تاسنګي اوس کول شي د دریو کلونو لپاره په خپل پخواني 12 درجه کې ولوبېږي. سرنا ویلمز تملري لوب او تاسنیدونکو مایندو ته هغه مخکخ ځایونه ورکړ شي چې پخوانه دی ورکړل شوی. اوس نو نړۍ دا وخت خبرونه ګوري. ستاسو غا خبرونه ته ورزو. په افغانستان کې د روڼتیا څارېداري ویلي روان میلادي کال 4.5 میلیون خلکو بډې یا رشوت ورکړی دی. خو دا چې بې وزلي ډېره شوې په بډو کې د ورکړل شوو پیسو کچه هم راکمه شوې ده. ستاسې غږ کې پر دې خبرې کوو چې عام خلک د فساد په مخنیوي او کموالي کې څه کولی شي. نو په پیل کې ورزو مزار شریف ته له هغه ځایه عبدالشکور جلالزای په ټلیفون سټوډیو ته وصل شوی. کور دې ودان جلالزای صاحب. خلق ډیر وخت له حکومت غواړي چې د فساد مخه ونیسي، خو فساد له خلکو پیلېږي. په خپل خلک څه کولای شي چې مخه ونیسي یا لکتر لګ د فساد درجه را کم کړي؟ سلامونه تاسو ته او د بي بي سي لیدونکو ته او اوریدونکو. بله جلال زاسه اوس باغه غوړې مهرباني وکړي. ها
اورم سلامونه تاسو او د بي بي سي اوریدونکو او لیدونکو ته، هیله ده چې تاسو روغ او جوړ اوسئ. د پساب په باب باندې بدبختانه کوم چې دا شومه پدیده رښتیا هم په افغانستان کې په ډیره لوړه کچه کې ده. تاسو ویل چې عام خلک د دې دغه په باب باندې څه کولای شي، یعنی د دې پر ټیټولو کې یا د دې شومی پدیده په ورکولو کې. بدبختانه چې افغانستان دا دقیق نه دی راته معلوم چې په دریم دی که په څلورم نوملړ کې قرار لري، نو عام خلک کولای شي چې د دې سره مبارزه وکړي. او بلد څنګه وکړي؟ نو که پلنډو کې راته پښتنې ته راشي چې څه کولای شي، مثلا خپل تاسو یو ځوان یې یا دغلته نور خلک د دغه فساد په کمولو یا مخنیوي کې څه کولای شي مشخصا که په پښتنه راته وغږیږي؟ او که چیرې د دې ته مثلا په یو دولتي اداره کې څو غوښتنه کیږي د یو کار په بدل کې، او هم دوی قانوني کار کوي، نو دوی کولای شي د هغه څخه انکار وکړي، یعنی ووایي چې یاره دا کار زه نه کوم. خو بدبختانه چې دلته د سواد کچه ډېره ټیټه ده، نو خلک اړ دي چې هلته څوک په قانوني کار باندې هم یو شی ځینې غواړي، نو دوی ناچاره دي چې ورکوي به. یعنی عام خلکو ته دا لازمه ده تر څو د دې په اړه باندې مبارزه وکړي او حاضر نه شي تر څو دا قانوني کار باندې نامشروع چې دوی ته پیسې غواړي او دوی عزیز هغه ورکي. یعنی مطلق زموږ ځوانانو دپاره، یعنی د افغانستان ټولو خلکو دپاره دا په کار ده چې د فساد سره مبارزه وکړي، او که دوی ته څه غوښتل کېږي په دولتي ادارو کې نو انکار دې کوي، نه دي ورکي. بله کور مودان، ستاسو جواب مو ترلاسه کړ، تاسو سره به په مزار شریف کې مخخه وکړو. راځو دلته په لندن کې فائق یوسفزای د انټرنیټ لارې را سره ملګری شوی. ښاغلی یوسفزای، ستړي مشه خبرونه ته، ستاسو له نظره ډیر خلک فکر کوي چې ایواز حکومت د دې مسولیت لري چې فساد مخه ونیشي را کم کی، ستاسو له نظره نور خلک څه کولای شي چې لک تر لګه د فساد په مخنیوي کې مرسته وکړي، پر کموالی کې مرسته وکړي؟ فساد د ولس د افرادو نه د وګړو نه شروع کیږي، دا داسې دغه نه دی منظم عمل نه دی چې ګنې ډېر لوی غټي ټولنې په شریکه کوي. دا خو یو یو وګړي بیا د فساد د خبرو فساد دی، د صحافت کې فساد دی، بیا په صحت کې فساد دی، په تعلیم کې فساد دی، په درملتون کې فساد دی، نو د دې فساد اثر هم په عام وګړو او دې کې برخوال هم عام وګړي. نو عام وګړي کول شي لکه د غمخ کې د هرات مرګري چې وې، چونکې بے سوادي ده، د فیس په نامه، د سرکاري ګمرک په نامه د دین خلک به ډېر رشوتونه اخلي، نو په کار دار ده چې دې د دغه رسید لري. په دنیا کې چې د کم پیسو رسید نه تا سره دغه سند نه چې تا دا پیسې ورکړې دي، نو دغه بډې رشوتونه دي. په افغانستان کې د ولس د خبرولو لپاره په کار ده چې په سرکاري توګه باندې حکومت خلک په دې پوي کې چې بے رسید بے سند پیسې ورکول فساد او درغلي ده. تاسو په کوزي پښتونخوا یاستئ، هلته هم خلک له فساد نه ډېر شکایت کوي، هلته خلک څه کولای شي چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې خلک په ډیرو ځایونو کې پیسې ورکوي، هلته خلک څه وکړي چې فساد د فساد مخه ونیسي؟ زمونږ پښتونځ کې او د آزاد وطن پښتونځ کې فرق دی. تاسو په آزاد وطن کې د خلکو خپل وطن دی، وطن موري، مونږ په یو ملک کې ووسو، دغه ملک باندې واک او دغه چې نظام چې دی دا پردی دی، پردی خلک تل لوټل کوي. خو دې کې هم زمونږ خبره چې بل خوا ته لاړه نشي، تاسو را سره اوسئ، موږ لږ دمه لرو، له دمې وروسته راستنیږو، همدې خپرونې ته ادامه ورکوو. اوسئ ولنډه دمه اخلو. د بی بی سی پښتو ستاسو غږ خبرونې ته ستړي مشي، یو ځل بیا خبرونې ته ادامه ورکوو. مخکې مو دلته په لندن کې له فائق یوسفزی سره خبرې کولې، دغه خبرې رانه قطع شوې. یوسفزی صاحب، راځو بیرته تاسو مخکې څو خبرو ته اشاره وکړه چې خلک په فساد کې ښکېري، باید دوی لرسید پرته پیسې خلکو ته ورنکي، لیکن مهمه دا ده چې په خلکو کې یا په دې ټولنه کې څنګه دا ذهنیت پیدا کېدلی شي چې د فساد مخنیوي یوازې د حکومت کار نه دی، د ټولنې
هر فرد او د هر سړي وظیفه ده چې د فساد په کمواله او مخنیوي کې برخه واخلي. دا فکر به څنګه را پیدا کوو په دې خلکو کې؟ فکر ګور فساد د حکومت نه شروع کیږي، دا د وګړو نه شروع کیږي. حکومت چې دا د وګړو د خوې د غید ایمان د غید ایمانداري هنداري په کار دا چې مونږه داسې خلکو ته رائے ورنکو، داسې خلک حکومت شوکو ته ونلېګو چې هغه سبا زمو وطن لوټي وطن خو موري خلک خپل مور خائنانو ته نسپاري. دا عام وګړي کول شي د ټاکنو په وخت کې. بیا فساد چې دی دا د انساني انفرادي خوې برخه ده. یو ماشوم چې په مکتب کې خپل مرګري ته ګوري دی فساد زده کوي، یا امانت زده کوي. زوی چې پلار ته ګوري، رور چې خور ته ګوري، خور چې رور ته ګوري، مور چې ماشومان ته په کور کې ډوډۍ ورکي، دا هم د ماشومان د پاره د زده کړې او د غي چې د دې مور خپل پردې کوي کنه کوي. نو فساد به وګړي رامنې کوي، حکومتونه فسادونه نشي بندولې. ډیر مننه یوسف زای صاحب کور دی ودان چې خبرونه کې مبارخه را سره واخشته. تاسو سره باندې ته مخه خو کو ورزو جرمنی ته جرمنی عادله معیار د ټلیفون پر کرخه استودیو ته وصل شوی. خغله معیار خبرونه تستړی مشي، همغه څه چې په هیګي لنیمایي یا تقریبا نیمایي د ټولنې وګړي مېرمنې دي، خصوصا دوی څه کول شي چې د فساد په کمال کې برخه واخلي او یا راکم کړي؟ ډیره مننه. زما سلامونه او نیکی هیله هم ومنه. د فساد خو یو شومه پدیده ده. اداري فساد هغه شومه او بدمرغه پدیده ده چې د دولت په ټولو چارو یې خپلې منفي اغیزې لرلې دي، او تر څو چې د دې بدې پدیدې ریښې تازه وي، ګرانه به وي چې د هوساینې او سوکالۍ په لاره تیر شو. نو نو چې خبره مو بلې خوا ته لاړه نشي، مثلا مخکې نور ملمنو مرته اشاره وکړه چې فساد یوازې د حکومت کار نه دی، د مخنیوي بلکې عام خلک باید پکې برخه واخلي. ستاسو له نظره مېرمنې په ځانګړي ډول هغه چې لوست دي په دفترونو کې کار کوي، هغه څه کولای شي چې د فساد مخه راکم کړي یا مخه ډب کړي؟ ځکه دوی هم ادارو ته ځي، دوی هم برخه اخلي په کارونو کې. موږ وړ مورز یو ریپورت درلودو چې 4.5 میلیون خلکو په افغانستان کې بډي ورکړې دي په 2013 کال کې. طبیعت چې مېرمنو به هم برخه پکې اخیستې. تاسو له نظر مېرمنې څه کولای شي چې د فساد مخه راډب کی؟ ډیره مننه. فساد په لغت کې ماتولو، نقضولو او په خصاق کې دوه ته وایي. او اداري فساد هغه غیر قانوني عمل او رفتار او سلوک څخه عبارت دی چې انتخابي، انتصابي، حاکم، واکمنان، مامورین او کارکونکي له عامه بنسټونو او منابعو څخه د خپلو شخصي ګټو په موخه له ځواک، صلاحیت او مسؤلیت څخه ناوړه او غیر قانوني ګټه پورته کوي. رشوت، اختلاس، د اسنادو له منځه وړل، له قانوني صلاحیتونو څخه تجاوز، له موقف څخه ناوړه ګټه، د عدالت د پلي کېدو مخنیوی، له دولتي او حکومتي اقماناتو او له رسمي وخت څخه د شخصي چارو په موخه ګټه پورته کوي. تاسو فکر کوم د فساد تعریف خو ته لړۍ کور ودان؟ تاسو سره به خدای پماني وکړو ورزو مصر ته. لمصر یو افغان محصل روح الله الیاس را سره د ټلیفون پر کرخه ملګری شوی. خغله الیاس، کور ودان ټول خلک وایي چې مبارزه دی وشي، خو مبارزه لکوم لار وشي، څنګه مخته ولاړ شي، فساد مخه څنګه راکم کی؟ سلامونه تاسو عبدالرحمن اوریدونکو ته. مو زه فکر کوم چې د فساد د مخه مبارزه یو کړی ورته شکل لري چې بعضي وعده باید دولت سره کې او بعضي باید ولس سره کې. د ولس لپاره کار چې ولس باید وي، ولس وي په دوه پوه شي چې ولس څه کول پکار دي، خپل مسؤلیت وپیژني او په درسته توګه سره یې ادا کړي، خپل سرنوشت په ټاکلو کې دقیق واوسي. ولسونه نه څوک دي چې حکومتونه ټاکي. یو فرانسوی عالم بل خبره کی چې هر ولس باندې کوم حکومت حاکم وي، دغه ولس هم هغه حکومت ورچا لري. نو د ولس لپاره کار د چامه په هواي ولري، او همدارنګ د اوسنۍ دیموکراسي نظامونو په تحکیم سره ولس د حق له چرای ورکې واجبې هم ده. نو د محلي شوراګانو رو نیول بیا تر ولایتي شورا او ملي شورا تر رئیس جمهوریت پورې دوی د خپل رائے باید په دقیقه توګه وکاروي. دا چې تر رائے ورکی چې هغه د رائے ورچا ولري، خائن او دا څه کس نه وي چې په فساد باندې روږدی وي، بلکې یو صادق او مخلص کس راوړ کیو. همدارنګه
د مفسدونو کسان ملاتړ ونه کی کته په قومي او ژبني او سمتي عمر باندې بنسټ باندې سوار لکه کابل او د نور ولایتونو کې د ورستې ورځ کې ودل چې خلک واتونو تر واتل او داسې کسانو ملاتړ لا یو نه کول چې هغه داسې کسان نه و چې ملي راځي چې بل خواته لاړ نه شو ځکه موضوع نه بل خواته ځي کور مودان ستاسو نظر مو واخیست همدغه پښتنه مو په خواله رسنیو هم لخپلو لیدونکو پښتلې و یو څو د نظرونو راخلو بصیر هلمن وای کوم خلک لاس پکار شي په خپل رشوت یا بډې ورنکړي او خپل کارونه د قانون مطابق مختبوز ان شاء الله فساد به ورک شي. باز محمد منګل وای زما په اند عام وګړي د فساد د مخنیوي لپاره 50% کار کولای شي خو 50% نور د حکومت کار دی. او سمیع الله تو تاخیل راتلی کې چې باید فاسد خلکو ته داسې سزا ورکړل شي چې نور خلک بیا داسې جرأت هم ونه کړي. نو تاسو کولای شي زموږ فیسبوک ته سرور کار کړئ نو نور نظرونه هلته لوستل شي. زو د خبرونه دی برخه کې پیښور ته له هغه ځایه نوشین جمال د ټلیفون پر کر خرا سره ملګری شوی. اغل جمال کور دی ودان پاکستان کې هم ډیر شکایت کیږي چې فساد ډیر دی خلک ترکړيږي. کتا سو د خپل ټولنو یا دغه د خپل سیمې قصارت او کې چې هلته داسې خزي یا ځوانان شته چې د فساد په مخنیوي کې له حکومت پرته هڅه وکي. جی السلامونه کوم او پښتنو ستوره هیواد افغانستان د کا پاکستان د فساد سره په مخ دی کغه ډیر په غټ پیمانه باندې د کا په وړي پیمانه باندې دی منم چې لکه د کی حکومتي لاس هم دی خو حکومت سره سره د خځې په حیثیت دا سوچ کوم چې د کی د مو خځو ډیر حکومت یې عاملین دی ویل کې تربيت کې تدیر زیات هغه ماشومان او ته د څه تربيت ور کې څنګه کې انتها پسندي نه وي د فساد ډیر حد پورې کمی دی شي ډیر ماملو کې ویل چې زو پاسا بیک گراوند نه څنګه ګورم ته لا گراس روټ لیول خبره وکوم لکه هغه ار یو شته فور نام شروع کیږي او د سي جنکی لکان شتادي زه ایم اټ سسټیبل سوسايټي زموږ شتادي د سي تنظیمونه شتادي هغه ټایم په ټایم انتها پسندي خلاف خبرېم کوي قدمونه مو چتای مونږ د خدي را جمع شي مو کابل تم لاړو کابل ولا دغه خدي را جمع شي غد دیم راغلی وي زه آیا د فسادات څه شي بنې دي او د کمیدن حکومت لپاره اختیار کیدې شي لیکن ک یو څوک خپل ادارې تزي او ادارت ری پیسې غوړي د کار په بدل کې فکر نه کوي چې خپل یو څوک به دا وجدان ولري چې وای زولې یا چارواکي ته پیسې ورکم چې دا کار راته خلاص کړه خپل به ډېس وي رشوت سو فکر نه کوي چې دا یو بل لار کې دی شي بېلکل د سي شېوین دی د ما مو سټډنټ اورګنایزیشن او پورا سکریټریټ باند کړو پورا یو اف ای ام ای ولا افیس باند کړو غو مخته ولاړو یو شې د مو حق ته منوسنګ خلې سوشل میډیا دور دی دلته خبر و شي خو بچی ریکارډ کی ینګ جنریشن ته دی غا ډیر ویښوي دی او د کی لکه سوشل میډیا رول ځکه ډیر دی چې الکترونیک میډیا ته اکسس نشه کولای نو تاسو فیسبوک باندې یا په ګوګل باندې ځل سروچ یا خبره کور مو ودان خبرونه مو هم خپل پایته ورنږدې کیږي تاسو سره به هم د غلطه مخخو کو لټولو لیدونکو او اوریدونکو مننه کو چې د خبرونه کې را سره برخه واخیسته خپل نظرونه را سره شریک کړل د خبرونه مو هم هم د پایته رسیدي کوم پرونه ویبرېدلې غوړې د سلوچو ساتون لپاره زموږ په ویب پانهشته بي بي سي پښتو ټکی کمې پته ده نو اوس لپاره هر چیرې چې خوشاله شپه ولري خدای پامه.